السلام علیکم. په لومړنۍ ویډیو کې موږ په دې شي ډسکس کړو یعنی دا کوم چې پولیو څه شی دی او دا وایي چې شته او د دې چې کوم موږ ریسک فیکټرز او دا مې ډسکس کړو چې سمپټمز او دا مې ډسکس کړو صحیح ده په لومړنۍ لیکچر کې صحیح ده او بل چې کوم په دې کې هغه مطلب د دې چې کوم ریسک فیکټرز او د سره د ګلوبل سټیټس واغه موږ ډسکس کړو. نو په دا لیکچر کې موږ په دې شي ډسکس کوو یعنی دا پولیو چې کوم پولیو چې کوم دي د اقسام څه دي مطلب د دې اقسام کوم د دې چې کوم سب ټایپس دي بیا په دې کې سب ټایپس بدی اری پولیو چې کوم دي سب ټایپس راځي د دې کوم څه نه دي صحیح ده. نو په دا لیکچر کې په دې شي پراپر ډسکس کوو چې دا د څه شی د دې چې کوم سب ټایپس دي نو دا د کوم څه دي د دې چې کوم د علامات دي صحیح ده دا کوم څه دي صحیح ده. وګوره پولیو نه دغه خو په تاسو سره خلاصوي چې دا یو بیماری ده صحیح ده او پولیو وایرس دی یو پولیو وایرس لوجه پهلاوي صحیح ده. وګوره دې چې کوم دي دا سب ټایپس کې ډیوایډ دي مطلب دا د دې چې کوم اقسام دي صحیح ده مطلب د دې ټوټلی اقسام چې هغه څلور اقسام وي مطلب د دې مطلب دا چې دا څلور اقسام چې کله وي دا په ځینې انسانانو کې کومي قسم انسانانو کې وي دا څلور اقسام چې کومي دا مطلب د دې علامات ظاهر شي صحیح ده د دې چې کوم علامات بیا ظاهر شي. وګوره دا څلور اقسام چې کوم دي هغه دا دي ګور په دې کې مشته راځي اسیمپټومیک پولیو مایلډ پولیو دا نون پیرلیسیس پولیو بشرا سبب پیرالیټیک پولیو دا څلور اقسام دي صحیح ده د دې کوم دي څلور اقسام دي د دې پولیو چې کوم دي بالکل د دې کوم سب ټایپس صحیح ده. وګوره asymptomatic polio وګوره د دې کوم علامات دي وګوره د دې ویني نو ویزیبل سمپټمز د دې کوم دي نو ویزیبل سمپټمز دي مطلب دا دي د دې کوم علامات چې علامات دا په انسان کې نشکاره کیږي مطلب دا وی چې یو انسان کې پولیو چې هغه پیلا وي مطلب د وایرس ورننوته نه لیکن په دې کې چې کومي انټرسوي وایرس لیکن په دې کې کومي علامات نه ظاهر کیږي مطلب دا دی چې یو ډاکټر څه دی ګوري لیکن ډاکټر ته علامات نه ورکوي ولی اسیمپټومیک نه ده د نو مسله ظاهر دی مطلب دا وی دی نوټیس چې ایس نه دا چې کله لفظ مخ ته ولګي په ساينټیفیک ورډز کې د مطلب دا غیر مطلب دا د غیر یعنی غیر مطلب غیر یعنی مطلب غیر صحیح ده. ګوره دا اسیمپټومیک مطلب سمپټومیک مين د علامات صحیح ده نو علامات چې هغه نشکاري په انسان کې علامات نشکاري مطلب دا دی نو ویزیبل سمپټمز صحیح ده مطلب دا دی انسان کې ډاکټر ته علامات نه ورکي ډاکټر څخه مریض ګوري د علامات نه ورکي صحیح ده. وګوره د دې کوم دي مطلب د سټرکچر رولز راځي مطلب سټرکچر دا وګوره هغه سړي سخت چې کله وګوره هغه سړي ګوره وایرسز چې وی هغه مشکم مو دي صحیح ده خلک کم وي او په سره بیا پیرینګز کوم وي په سره ګیسټرو انټسټاینل ټیوب چې کومي مطلب دا وایرسز چې وایرسز دا کله په خله په ځای چې ویني د مشکم موت د په ځای انټرسي مطلب جسم دا کله انټرسي نو دا چې کومي پیرینګز اور ګیسټرو انټسټاینل ټیوب وخت وایي مطلب دا اورال کیویټیس شروع کیږي دا مطلب تر انا سپور یعنی مطلب دا مشکم خله ده د دې شروع کیږي به تر مکان پورې د ټول ټیوب ته ټریک د دوای ګیسټرو انټسټاینل ټیوب ټیک نو دغه وای ګیسټرو انټسټاینل ټیوب مطلب ټریک متول کی صحیح ده اوس دې چې کومي دي وایرس کله وی هغه پیدا وي او خاصا پیرینګز کمی پیرینګز د مش موجود وي په ځای کې د چې کومي وایرس پیدا وي د سټرکچر په لیاس چې وي د وایرس پیدا شوی لیکن د دې کوم علامات بیا کوم نشکاري تقریبا دا چې وي تقریبا 90 سے 70 سے 80% نه 70 سے 80% دا دغه پولیو چې کومي دا مطلب دا دی په دې چې کوم غوي اثرات بیا په انسانانو کې وي د دې چې کومي علامات نشکاري لیکن پاسه پولیو چې کومي هغه موجود دي صحیح ده. اوس ګوره دویم ټایپس کوم دي دویم د دې کوم قسم دي هغه دی مایلډ پولیو. اوس ګوره د نوم سم ظاهر دی مایلډ وای الکا مطلب الکا پولیو صحیح ده. ګوره په دې کې ته فزیکل امپیکټس ته راځي مطلب د دې فزیکل امپیکټس ګوره د دې کوم فزیکل امپیکټس دی هغه شي دی لایک فیور دی صحیح ده فیور دی بیا راځه هډ اچ یا ایک صحیح ده ومیټینګ دی مطلب دا وی فیور وی هډ اچ مطلب ستر درد وی تب وی بخار چې موږ توایو سره ومیټینګ مطلب الټی وی صحیح ده مطلب کای انا الټی وی دا ټول د دې کوم سمپټمز دي مطلب فزیکل سمپټمز دي چې شي د مایلډ پولیو مطلب دا د مایلډ منی الکا پولیو دا الکا کا سمپټمز دي صحیح ده نو دونی خطرناک نه وي دا قسم چې کومي د پولیو هغه دونی مطلب هازارډس نه وي مطلب خطرناک نه وي صحیح ده دا چې کوم قسم دی مایلډ پولیو. اوس ګوره سټرکچرل یا چې راځي ګوره دا چې کومي وایرسز چې کومي وایرسز دا چې بچری په ګټ وای انتو ته مطلب دا مشکم چوټي انت اور بڑی انت د دې چې کله وی وایرس پیدا وی وایرس کومي د پولیو چې کوم وایرس دی هغه پیدا وی لیکن دا چې کوم د دې چې کوم اکسس دی هغه چې وی رسای چې هغه سنټرل نروس سیستم مطلب مشکم سی ان سی اس په شورت فارم کې دی وای سی ان سی اس سنټرل نروس سیستم په دې کې کوم دماغ او سپاینل کورد دی صحیح ده مطلب د کوم چې مش بیک بون او وای په دې کې یو دی دماغ یو پارت دی سدي د چې کله په بیک بون کې مش ریل کډیو ته وای په دې کې محفوظ وي پروټیکټ وي صحیح ده. په دې کې دا سی ان سی اس مشو توای دي کې براین راځي او کوم چې مش د سپاینل کورد دی په دې کې راځي صحیح ده. نو په دې کې چې دا وایرس چې کوم د مایلډ پولیو په دوران کې
دا وایرس چې وي دې ته مطلب دا وي دې ته اکسس یعنی اکسس کیږي نه یعنی رسایي نه کیږي دا ګور اوس تک دریم قسم تر راسي هغه چې هغه نون پیرالیټیک پولیو دی ګوره لنوم سم ظاهر دی نون پیرالیټیک پولیو اوس دا نون پیرالیټیک پولیو څه ته وایي ګوره دا نون پیرالیټیک پولیو نه دی دا نون پیرالیټیک پولیو نون وایي ون نه ته پیرالیټیک مطلب د چې کلوي پیرالایسس چې وي پیرالایسس اوس تا به دا په تېر لیکچر کې موږ دا ډسکس کړی و چې پولیو په دوران کې پیرالایسس هم وي مطلب دا وي فالج هم وي صحیح دی لیکن په دا دای قسم دی دا نه دی دا نون پیرالیټیک پولیو په دې کې په انسان کې فالج نه نور به یعنی نور قسم چې کومي په دې کې مطلب یعنی بیماران وي صحیح ده نور علامات ښکاره کېږي نور نقصانات وي انسان دپاره نقصان وي صحیح ده اوس ګوره د دې چې کوم هغه دي مطلب سټرکچر انفیکس هغه ګوره وایرسز چې کوم هغه موږ میننجز ورته وایي میننجز هغه ځای ته وایي ګوره دا د دماغ نه دی دماغ موږ کوم برین دی برین په ارد ګرد چې وي درې لاره تېر شوي درې لاره دا چې وي دغو ته میننجز ویل کېږي چې یو فلویډ وي نو دا چې وي دا دماغ پروټیکټ کوي دې ته نیورونز ته خوراک هم ورکوي نو دماغ چې کوم وي د دماغ پروټیکشن کوي سات سات دماغ چې کوم وي خوراک هم ورکوي دماغ چې کوم ارګنز دي دغو ته خوراک هم ورکوي صحیح دی دماغ چې کوم مختلف قسم پارټ صحیح دی اوس ګوره نون پیرالیټیک پولیو نه دی نون پیرالیټیک پولیو دا چې وي دا میننجز چې وي نه په دماغ په شاوخوا چې وي درې لاره تېر شوي میننجز دې ته ویل کېږي په دغو چې وي انفلمیشن پیدا شي انفلمیشن مین سوزش مطلب چې وي دلته سوزش وي صحیح دی انفلمیشن وي دلته دماغ په درو لارو کې صحیح ده ګوره دې که ته فزیکل انفیکټس ته که ته راسې فزیکل چې کوم د دې سمپټمز دي هغه دي فیور دی هیډ ایچ دی سټیف نیک دی سره مسلز ویکنس دی صحیح دی دا د دې چې کوم دي یو څه فزیکل امپیکټ دی مطلب دا د کوم چې د موږ مسلز وي هغه چې وي هغه سټیف وي او ویکنس وي کمزوري وي صحیح دی بس دا د دې چې کوم دي دا فزیکل امپیکټ صحیح دی اوس ګوره څلورم قسم چې کوم دی هغه دی پیرالیټیک پولیو اوس ګوره دا نون پیرالیټیک پولیو دی دا بالکل د اپوزیټ دی دا بیا دی پیرالیټیک پولیو مطلب دا په دې پولیو کې چې وي دا وایرس سوري د کوم چې پیرالیسس وي خامخا موجود وي صحیح ده پیرالیسس چې کوم وي هغه خامخا په یو انسان چې وي هغه موجود وي صحیح ده اوس ګوره د دې چې کوم هغه دی مطلب دا دی د دې چې کوم یعنی فزیکل امپیکټس دي یعنی سوري د کوم چې سټرکچر دی مطلب د ساخت بنیاد باندې چې کوم د دې اثرات هغه دي ګوره وایرسز افیکټس دی موټر نیورونز ان سپاینل کارډ مطلب دا وی د سپاینل کارډ چې کوم سپاینل کارډ د خطانو موردلې دا خاص خصوصا د بیک بون چې موږ ته وایي نه ریل کې اډی چې کوي په دې کې وی د برین یو اورګن ورته وایي د سنټرل نروس سیستم کې راځي صحیح دی دا یو ډیپ ټاپک دی او بل لیکچر کې څه فلحال چې کوم دی د سپاینل کارډ کله په دې کې وی دا وایرس چې وی نه دا وایرس په دې کې پیدا وي په دې کې موټر نیورونز راځي ورته وایي موټر نیورونز هارکی نیورون ورته وایي دا چې وی دا متاثر کیږي ډیمیج کوي په چش کې په پیرالیټیک پولیو کې مطلب دا د پیرالیسس په کوم ځای کې وي نو دا نیورونز کله وي نیورونز دا چې وي دا افیکټیو سي د دې چې کوم یعنی بیډ افیکټس یعنی دا ډیمیج نو بیا د دې کوم فنکشن یا خراب شي صحیح ده اوس ګوره دې چې کوم د دې چې کوم هغه دي فزیکل امپیکټس دی هغه ګوره مسلز ویکنس پیرالیسس وي ریسپیریټری فیلیر وي مطلب دا انسان چې وي هغه کې پیرالیسس خامخا موجود وي سره سره کې مسلز ویکنس وي صحیح دی دا ټول د دې چې کوم دي یعنی ویزیبل دي مطلب کوم ښکاره امپیکټس دی هغه د دې چې وي دا کوم څه سوي یعنی پیرالیټیک پولیو د دې کوم فزیکل یعنی فزیکل امپیکټس به هغه داسې نه وي صحیح ده اوس ګوره د دې کوم سب ټایپس دي دا مزید چې وي دا کوم چې دا چې وي دا پیرالیټیک پولیو چې کوم دا مزید دي کې مزید دا چې وي ډیوایډیز مطلب دا چې وي تقسیمیز صحیح ده اوس د ګوره دې چې کوم دي چې مطلب سب ټایپس کوم دي هغه مشترکي سپاینل پولیو دا بلبر پولیو دا اور بلبو سپاینل پولیو دا صحیح ده اوس ګوره سپاینل پولیو څه ته وایي چې کوم سب ټایپس دي مطلب دا د پیرالیټیک پولیو چې کوم دي نور سب ټایپس دي مطلب دا نور کوم مطلب اقسام کی ډیوایډیز صحیح سپاینل پولیو اوس دا سپاینل پولیو نه دی سپاینل پولیو اوس وګور دا افیکټس لیمز دا لیمز نه دی لیمز دا د دماغ یو حصہ دی لیمز په دماغ یو اورګن دی نو دا یو ډیپ ټاپک دی دا بیا بعد کې ډسکس کوو نو دا لیمز چې وی لیمز دا د دې سره افیکټیویټیز سپاینل پولیو دوران کې نه دی لنوم سم ته وګورئ نو دا د چې سپاینل پولیو کې کومي سنټرل نروس سیستم یو حصہ ده مطلب سی ان سیستم یو توایو سنټرل نروس سیستم باندې کې لیمز ورته وایي په دې باندې ټایټ افیکټیو مطلب دا دی په دې باندې ټایټ اثر اچوي صحیح دی ګوره دا چې کوم دی دا سپاینل پولیو چې کوم ده صحیح سپاینل پولیو اوس ګوره دویم قسم دی هغه بلبر پولیو دی اوس دا پولیو دوران کې نه دی د دې چې کوم مطلب سټرکچر امپیکټس دی هغه افیکټس ریسپیریټری اینڈ سویلوینګ مسلز اوس دا چې کوم ریسپیریټری سیستم نظام تنفس چې کوم چتوایو په دې باندې بیډ اثر اچوي مطلب دې باندې بوري اثرات په دا کوم چې موږ چتوایو سو دوایو ریسپیریټری سیستم په دې باندې بیډ افیکټس اچوي صحیح دی کوم مطلب دا وی
بلبر پولیو صحیح دی ریسپیریټیو سره سویلوینګ مسلز سویلوینګ مسلز کوم ځینې دي مثال کے طور پر د حلق چې موږ مسلز دي حلق نه دي دا چې د دې سره افیکټیو کیږي انسان بیا خوراک هم سم کوي کله چې د حلق مطلب د حلق چې کوم مسلز دي هغه کله واره ډیمیج نو انسان بیا خوراک هم کوي دی وی کله د انسان سیستم خرابوي مطلب غاړي کله د انسان خراب وي هغه رنګ سیستم یې صحیح دی اوس ګوره دویم قسم چې دی هغه بلبو سپاینل پولیو دی په دې دا د پولیو ده دا سی پولیو یو داسې قسم دی په دې کې دا ډول نه دي دا ډول په دې کې موجود دي مطلب د دې غوډو چې کوم علامات وي د سپاینل پولیو او د بلبر پولیو چې کوم دي د دې چې کوم علامات وي هغه چې دا په دغه کې یعنی ظاهر کې په دې وجه دي ته ولکې سي بلبو سپاینل پولیو صحیح دی یعنی سپاینل هم پکې وي او بلبو هم پکې وي صحیح دی اوس په سره دې کې کمبینیشن اف بوث مطلب دې کې دواړه وي صحیح دی نو ګایز د دې کله ته هغه غواړي مطلب ته وایي دې چې کوم علاج وکم هغه به قسم وکسین استعمالي زی وته وایي آی پی وی دویم ته ولکې وی پی وی this come abbreviation یا ان اکټیویټی ویکسین اور آی چې کوم دی هغه مطلب د خپل په ذریعہ ورکول کیږي په پاکستان کې اکثره دا پولیو چې کوم دی دا نه دا چې کوم دی دا ویکسین چې کوم دی دا استعمالي صحیح دی سو ګایز امید کوم چې سمې درته ټیچ کړی مطلب تا چې لمال لیکچر چې کوم دی سر ټیچ کړی وي نو امید کوم سر به خلاصوي نو ملاقات وي په نیکسټ ویډیو کې الله حافظ